ښه راغلاست زموږ یوټیوب چینل ته. هیله لرم چې ټول به روغ جوړ او صحتمند یاست. نن په دغه ویډیو کې به موږ دوه مهم phrasal verbونه زده کوو. د هغو صحیح تلفظ او معنا به یې زده کوو چې چیرې موږ کولی شو استعمال کړو. راځو په دغه ویډیو کې په خپل درس باندې پیل کوو. هیله کوم چې تر پایه راسره پاتې شئ، ویډیو پوره وګورئ او سکیپ کوئ یې مه. راځو په خپل درس باندې پیل کوو. لومړی زموږ د نن ورځې دوه phrasal verbونه دي. لومړی phrasal verb turned on. لومړی د دې صحیح تلفظ ده، دا turned on نه ده، turned on بندول. مثالونه راځي، څو مثالونه درته ووایم. د example یا هم د مثال په توګه I turned on my phone. زه زما تلیفون بندوم. I turned on my lamp. زه زما څراغ بندوم. I turned on my computer. زه زما کمپیوټر بندوم. I turned on the heater. زه هیټر بندوم. راځو خپل دوهم phrasal verb هم زده کوو. turned off. دا turned up نه ده، turned off. خو ځینې شاګردان نشي کولی دغه phrasal verb صحیح تلفظ کړي. turned off چلانول. د مثال په توګه I turned off my phone. زه زما موبایل چلاندوم. I turned off my computer. زه زما کمپیوټر چلاندوم. I turned off my lamp. زه زما څراغ چلاندوم. I turned off the heater. زه هیټر چلاندوم. ولې داسې جملې استعمال کړو؟ که موږ چیرې داسې جملې ووایو، دا جملې زموږ غلطیږي. د مثال په توګه I opened my phone. I closed my phone. دا دواړې غلطې جملې دي. نو تاسو کولی شئ چې د برقي شیانو لپاره turned on او turned off څخه استفاده وکړئ تر څو ستاسو جملې لا ښایسته او خوندورې شي. ویډیو خوښ شوې درسره لایک کړئ، زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. بیا بل ویډیو ته خدای په امان ښه چل او ښه ژوند ولرئ.